بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تاسو ګورئ خبر نیوز. زیم تحسین اللہ تاثیر نظر باچو پسر خبرونو. وزیر اعظم شیبا شریف د قطر په دوره ده. وزیر اعظم نن دوه حکیم مصروف وروسته راکړي. شیبا شریف د قطر امیر شیخ تمیم بن احمد السانی او قطری هم منصب شیخ محمد بن عبدالرحمن سره ملاقات کړي. ملاقات دوران تجارت، سرمایه کاری، توانه او ثقافت شعبو کې مرستې سیوا کولو باندې خبرې اترې شوې. وزیر اعظم د فلسطین په معامله د قطر موقف ستاینه هم کړي. د پارلمنت ممبرانو د پی ټی آی بانی رهایی په حواله امریکني صدر جو بایدن ته د کانګرس د غړو خط د پاکستان ملکی معاملاتو کې مداخلت ګرځولی. د پارلمنت یو سل شپېته ممبرانو وزیر اعظم شیبا شریف ته خط لیکلی. خط کې ویل شوی چې د پی ټی آی بانی د ریاستي ادارو خلاف سیاسي تشدد او مجرمانه دړکې معرفي کړې، انتشاري سیاست دپاره سوشل میډیا استعمالوي. خط کې دا هم ویل شوي دي چې د پخواني وزیر اعظم منفي مهم کې امریکا او برطانیه کې میشته منحرف عناصر کردار ادا کوي، باید چې د دوی مخنیوي کوشش وشي. وزیر اعلی امین ګنډاپور خیبر پختونخوا کې طلبه یونین بحالۍ اعلان کړی. ګورنمنټ کالج پېښور کې یو دستوري ته وینا په وخت وزیر اعلی ویلي دي چې د حقیقي ازادۍ دپاره قرباني ورکولو وخت راغلی. موږ د چا غلامان نه یو، د ویرې بوتان به ماتول وي. د خیبر پختونخوا اتیا سرکاري کالجونو کې سولرایزیشن عمل شروع کړی شوی. د خیبر پختونخوا هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ لخوا په لومړي پړاو کې لس کالجونو کې سولر پینلز لګولی شوي. وزیر اعلی علی امین ګنډاپور په ګورنمنټ کالج پېښور کې د سولرایزیشن منصوبې پرانسته کړي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنډاپور اعلان کړی چې په ملک کې حقیقي ازادي ترلاسه کولو دپاره فیصله کن جنگ شروع کېدونکی دی. د لپاره هغوی خپل مرګ ته هم تیار دي. وایي چې زموږ په رګونو کې سره وینه دا کوم چې د انقلاب نشاندهی کوي. جسټس میا ګل اورنګزیب د جج ذوالقرنین ابوالحسنات په حقله په خپل ریمارکس د افسوس اظهار کړی. د اسلام آباد های کورټ جج جسټس میا ګل حسن اورنګزیب ویلي دي چې زما د تیرې ورځې غوسه قابل جواز نه وه. ما ته په دې باندې افسوس دی. جج ذوالقرنین ابوالحسنات زموږ مخې ته نه و او مال داسې ریمارکس نه و ورکول پکار. هغه زیاته کړې ده چې کومه خبره موږ په فیصله کې نه شو لیکلی، موږ ته په عدالت کې هم داسې ویل نه دي پکار. جوډیشل کمیشن دپاره حکومتي اتحاد او اپوزیشن ډلو د ممبرانو نمونه فائنل کړي. حکومتي اتحاد د قومي اسمبلۍ نه بلال بټو زرداری او سینټ نه عرفان صدیقي نمونه نامزد کړي. پی ټی آی د قومي اسمبلۍ نه اپوزیشن لیډر او سینټ نه شبلی فراز نمونه تجویز کړي. شپږویشتم آئینی ترمیم مطابق جوډیشل کمیشن به اعلی عدالتونو کې د ججانو تقرری کوي. چیف جسټس به د جوډیشل کمیشن سربراه وي. د سپریم کورټ درې سینئر ججان، د آئینی بینچ سینئر جج، وزیر قانون، اټارنی جنرل او د پاکستان بار کونسل یو ممبر به هم د جوډیشل کمیشن برخه وي. اسلام آباد های کورټ د پی ټی آی بانی ته جیل کې اخبار په شمول نور ټول سهولتونو ورکولو حکم کړی. جسټس ارباب طاهر د دې مقدمې سماعت کړی. سماعت دوران د اډیاله جیل ډپټي سپرنټینډنټ عدالت ته ویلي دي چې بانی پی ټی آی سره په ملاقاتونو هیڅ بندیز نشته. وزیر اعلی علی امین ګنډاپور په شمول هر څوک د هغه سره ملاقات کولی شي. پېښور های کورټ د پی ټی آی مرکزي سیکرټري اطلاعات او د قومي اسمبلۍ ممبر شیخ وقاص اکرم 14 نومبر پورې حفاظتي ضمانت منظور کړی. عدالت د پنجاب او اسلام آباد پولیس د هغه گرفتارۍ نه منع کړې او هغه ته متعلقه عدالتونو ته پیش کېدو حکم کړی دی.
پخوانی چیف جسٹس قاضی فیض عیسی پا گاڑی لندن کی دا حملی معاملہ بردانیہ دا پارا پاکستانی ہائی کمیشنر ڈاکٹر فیصل دا پیخا افسوسناک اگر زولی ویلی دی چی پیخا کی ککرل کسانو خلاف کا روی شروع کلے شوی دا سفارتی ذرائع مطابق سکاٹلین یارڈ کی دا نہ مظاہرینو خلاف مقدمہ درج کلے شوی دا خارجه دفتر ترجمان ممتاز زهرا بلوچ د افغانستان خورینا ترهګرو حملو کې سیواوالی باندې تشویش اظهار کړی ویلی دی چې ترهګر ډلو افغانستان کې محفوظ ټکانې جوړې کړې باید چې افغان حکومت د دې خلاف اقدامات پورته کړي د پاکستان خارجه دفتر د چینی سفیر وروستی بیان د سفارتي آدابو خلاف بللی د خارجه دفتر ترجمان ویلی دی چې د چینی سفیر بیان زموږ دپاره حیرانکن دی پاکستان کے موجود چینیان زمنگ ملمانی دی منگے حفاظت خپل فرض گنو بنو او د بلوچستان جوب سیمو کی د ترهګرو خلاف د سیکیورٹی فورسز کامیاب عملیات دی دوران نہ ترهګر وجل شوی ایس پی آر مطابق د بنو بگاخیل سیمو کی ترهګرو موجودگی په اطلاع آپریشن دوران آتش شرخوخی وجل شوی و وجوبل شوی ترهګرو سره ډزو تبادله کی میجر عاطف خلیل نایک ازادالله و لانس نایک غزنفر عباس هم شهید شوی دی دغرنګ د بلوچستان جوب تحصیل په سمبازه علاقه کی سیکیورٹی فورسز د آپریشن دوران یو ترهګر وجل او یو یې گرفتار کړی دی صدر آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف او د خیبر پختونخوا گورنر فیصل کریم کنڈی بنو کی شرخوخو خلاف آپریشن کی شہید شوی سیکیورٹی اہلکارو تا خراج تحسین پیش کړی دوی ویلی دی چې ټول قام شهدا ته سلام پیش کوي ملک نه د ترهګرې خاتمی پوری بعد سیکیورٹی فورسز عملیات جاری وی پیخور پاڑ چنار روڈ پر شلم روز هم بندو چلوجی لکونو خلق علاقه کی محصور شوی حلتا خوراکی سیزنو پیٹرول او دویانو قلت پیدا شوی در روڈ بندیدو خلاف پر مختلف مقاماتو د قبائلو درنی هم جاری دی در کورم ڈپٹی کمیشنر ترمخا در روڈ پر دولسم اکتوبر در سولو پر گاڑو در حملی نپس سیکیورٹی اندیخنو لوجی بند شوی در امن بحالی در پار قبائلی مشران سر کوهات نراغلی امن جرگی د غړو مذاکرات هم جاری دي خیبر پختونخوا په شمول ټول ملک کې د پولیو مخنیوي مهم څلورم ورځ مهم دوران با څلور کروڑه 50 لک ماشومانو ته د پولیو مخنیوي څاڅکي ورکولی شي دا مهم به دریم نومبر پورې جاری وي بلخوا د بلوچستان چاغي سیمه کې یو ماشوم کې د پولیو وایرس تصدیق شوی چې ورسره په ټول ملک د پولیو کیسونو مجموعی شمیره درې څلوېښت ته ورسېده کاروباری هفتې څلورمه ورځ سټاک ایکسچینج کې منفی رجحان 100 انډیکس کې د 222 پوینټس کمې ریکارډ شوی ډالر په مقابله کې روپۍ قدر هم کم شوی انټر بینک کې ډالر څلور پیسې ګران شوی چې ورسره نوې قیمت 272 روپۍ 15 پیسې ته رسېدلې کوهاټ کې د ګیس بجلی لوډ شیډنګ او اوبو سپلای بندیدو خلاف شاپور چیک پوسټ سره نږدې زنانو احتجاجي مظاهره کړې مظاهرچیانو بای پاس روډ د ټرافیک دپاره بند کړو د مظاهرچیانو وینا وه چې د بجلی لوډ شیډنګ سره سره اوس د ګیس لوډ شیډنګ هم سیوا شوې او په نلکو کې هم اوبه نه راځي چې لوجي په کورونو کې اوبه ختمې شوې مظاهرچیانو د خپل مطالباتو دپاره ضلع انتظامیه ته درې ورځې وخت ورکړی پاکستان د سلامتی کونسل نه مطالبه کړې چې غزه کې جنگ بندۍ د پاره دی په اسرائیل د بو سیوا کړې او په اسرائیل دی د وسلې خرڅولو بندیزونه هم لګولې شي مشرق وسطا په صورتحال اجلاس ته وینا په وخت پاکستانی مندوب منیر اکرم ویل چې د اسرائیل جارحیت له وجې سیمه د عدم استحکام ښکار شوې ده غزه کې فوري او غیر مشروع جنگ بندۍ نافذولو دپاره سیاسي اتفاقي رای متحرک کول پکار دي
د امریکا په انتخاباتو کې به اوس پړومبي ځل په انګریزي ژبه کې د بیلټ پیپرو تر څنګ په اردو ژبه کې هم بیلټ پیپرز ورکول شي. امریکا کې په 15 نومبر صدارتي انتخابات کېږي، ولې د امریکې په ځینې ریاستونو کې د ووټنګ آغاز شوی دی. د امریکا قانون له مخې که چېرې یو ووټر د ووټ اچولو په طریقه نه پوهیږي، نو کولی شي چې د ځان سره مرستې دپاره کوم بل تن یا ترجمان راولي. د لاهور په شمول د پنجاب مختلف علاقې سموګ په ولقه کې دي. د سموګ مخنیوي دپاره په ګرین لاکډاون عمل درآمد شروع شوی. لوګي پرېښودونکي ګاډو په لاهور کې داخلېدو، د فصلونو باقیات، ټایر، پلاستیک او چمړې سوځولو باندې بندیز لګولی شوی. سکولونو کې درې ورځې چټي ورکولو تجویز هم زیر غور دی.